دا هغه کارتخم په دې نه څه کې راځل تر کلم کنه نه نه هلته نورې خوښتي مونږ مقصد دا دی چې مونږ عوامو ته دا خبره ښکاره کړو چې دا شی تیاری جن په دې باندې څومره مرحلې دي او څومره تکلیفات دا خلک دي او خلکو ته څومره اسانه ښکاري چې وخت راوړي کنه ویل کې نو لکه مونږ دا معلومات کول غواړو چې ته مونږ دا معلومات راکړي چې ګوره دا پیله مرحله کې دا تاسو څنګه وي خټه جوړه وي لکه دا یو کست جوړي ځان ته خټه جوړه کی ها پیله غاڼه وي دا خوره نه صحیح ده هغه بیا خټه کی جوڑے کی صحیح اگر بیا یو کس واپس ایدل تا شاہ تروڑی دی داغتا داغا میدان تا اوات یا گلولی سازی بیا تی بخفتا سازی تقریبا یو کس چی نشاہ سار کینی نو سمرا خفتا سمرا مزدوری کولی شی نو چی سار کینی تقریبا دو بجو پوری دو پوری پا اوڑی کی و دی زر خفتا سازی بیش زیادہ نشی او دی سمرا مزدوری جوڑی گی و زر روپیش نو دا خو لگا گنسو جو کی یو غریب سړی د پاره زر روپۍ خو شی هم نه شو دا زر روپۍ شو چې په پردي کور کې پروت زر روپۍ شو چې دی په کوارټر کې پروت نو نه حسن بیا زر روپۍ هم نه دي ظلم دی او ولا چې غریب سړی سره دا خو ډېر زیاتې دا دومره مرحلو نه تاسو وزي دا دومره په تکلیفاتو دا خو ته تاسو ته راوي نو پاږی د لونګ دی دا تاسو سی وست دي او بیا به په سالو تم ناشتې هغه خپل مزدوري ته به ناشتې هم درته په وخت نه لایي کدرګون کتون کې تاسو قتل شي دا خخته ډېر په مشکلاتو تیاریږي خو لکه که وګورئ نو د مزدور له هېڅ محنت د دې سیله مکمل نه ملاویږي نو الله دې دی رحم وکړي او الله دې نه راضي شي الله دې دی ښه ثواب وکړي چې دا کم دی محنت کوي چې دوی له دې پوره پوره سیله ملاو شي تاسو وګورئ د دې سم مستقبل نشته رې هیڅ چین لگی د سکون نه راوستي سبقون نه راوستي او کټ خبره دی له حکومت سره دغم نه کوي ان سرکار په کور کې 1300 روپیا رې دی خپل نرخونه سیوا کړو نه 100 روپیا رې ته سم ورته او ریټم کم دی خوونم د خلکو آرام شي سار په ملا بانګ را پاسي دې تکینه لا جوړې یو یو جوړې دا څومره په تکلیفاتو جوړیږي واجب زی راځه تا نه او یل تم زکات ورکو دل تم ورکو ځین چې دی زکات ورکې دل ته یا شي دی خلکونه ته پوښتې دي نه چې دی بچی په سالات کې دی کپې په سالات کې ځل ما حقیقت څنګه چې دی ته سبا را شه او مور تا بولوس چې مړ راز په سال ته به چې یو ټیم می دی یو ټیم می دی نه خو چې دی خلکو سره مدد وکم په دې سره مدد چرته کې دی دې سره کوم مدد ته کو خوشی دا مونږ نه راځو دا وګورئ تاسو دا یو ورځ کې دا تیاری شوي او دا لکه مکمل لا تیاری نه دي ډیره بعد بیا دي او بله مرحله ده دا بټۍ ته ځي پکیږي اینه بعد بیا واپس دا راځي بیا اینه بعد دا خلکو ته رسي نو ډېر اوږد پروسیجر دی او د دې لږ کم د محنت دا پوره سیله نه ملاویږي نو دا حکومت دا خواست کوم چې حکومت دې سره کم از کم خالي ټیکسونه خو نه دي چې حکومت ولګوي لږ سان دې سره تاوان هم وکړي دې مجبوریاري وګوري د دې تکلیفات وګوري یو کال کې ولا 500 روپیا سی واکې یو کال په زرو کې او دې خپل الټا په 4000 هم خرڅ کی په 15000 هم په 10000 هم 12000 هم او غریب له یو 500 سی واکې په کال کې هم په خپل باندې تر ها جی دا تاسو اول دا خټه جوړوي او بیا دې خټه دا چې ته وای دینه دا خخته تاسو کوی وروره چې دا خټه نه دی دا خختي سمره په تکلیف تیاری او سمره ماهرون نه دی تیریږي هغه نه باوجود هم حکومت د دې یو خبرې غم نه کوي د دې غریبانو مزدوري د دې کم محنت کی دا د دې پوره پوره نه ملایوي کی د دې سیله نن سبا خو یو عام چې دې دومره ګرانی دا چې یو عام قسم چې دې کنه زر روپو باندې یو بیک کمزوري کور والا په زر روپو گزارنه کی او دې سار را پاسې په ملا بانګ دا خخته تیاری دا تاسو ګوري دا خټه پسته کړې ده د دینه بعد دادی کې سانچ کې چې بیا یو خخته تیاری کې نو یو تیاری کې نو چې کله دا زرو ته پوره شي نو هغه نه بعد دې د زر خخته 900 روپۍ ملاویږي نو تاسو سوچو کې دا غریب سره به دې کې څنګه گزار کوي دې چې روټه ارس دې خپل دي یا دا څو غوري دا یو هوته چې تیاری کې به دې څومره وخت لګي
داسه تیارې وي جان ماما کال دې تمہارا دې خو په سر باندې داسې زر خفتي برابر کړل دا ناستم ډېر تکلیف کې دا او ډېر په مشکلاتو دا ثابت اورات بتا ته باندې کیږي دا انوار دا سورې مورې نشته ستا کې دا دا زر خو ته مال دا اویو قطار ته دا اویو قطار کې نه وباسه واقعي چې تاسو کوم تکلیف دې هغه زیات دی او چې کوم مهنت مزدوري تاسو لا ملاوي کی دا کم ملاوي کی